Bismillahirrahmanirrahim. Start in the name of Allah, entirely merciful, specially merciful. Assalamu alaikum, my dear viewers, friends, students. I am your Imam Afridi, English language channel. My dear viewers, in today's video, I'm gonna teach you the number of noun. So without wasting your time, let's start. Pa nanane video ke ba munga number of noun word. La dena uland chukumi video gane shivi di pahare ke munga kind of noun, cases of noun, aw bya pas gender of noun, aw the last video da the number of noun. My dear, who was the noun chu sumra aspect di function di haga tol mung discuss kram. Novus razu che number of noun da satawai au sanga istemali. First of all, the tol noun be zamun sara yau de singular noun au balde plural noun. Number of noun da putu divided shivide yau de singular noun au balde plural noun. Singular noun da kum yo noun de da haga noun de kum che patadat ke yuvi. Laka for example names of one person, one place, one animal, one bird, one idea, etc. Chi singular which yuvi. Laka was da marker. Da was singular de. Ya student. Student da hum was yo person de. Yo de singular de buaye. School, hospital, chair, co, spell. No, that's tool singular noun. Singular noun, da kum noun, we kum chapata dat ke, yaovi. Second among sarade, plural noun. Plural nouns are names of more than one persons, things, animals, birds, etc. Plural noun da bia haga nouns di kum che pata dat ke da yona ziyat vi laka os mungu wa che da dwe mar kari di da os plural ya hum da ga se students students studentan plural shwa boys halakan da hum plural shwa hospitals hospitaluna chairs kurse koz sparrows No, da was among sara plural noun. Kala che munga da singular noun na plural noun joda wo na da de sa rules di. Aw haga rules ba inshallah munga wo step by step wayu. Da singular noun na plural form د جوړېدو سرول دي او په هغه رولز کې زمونږ سره چې کوم فرست رول دي نو موست سنگولر ناون چینج فرام سنگولر ټو پلورل بای ایډینګ از زیاتره سنگولر ناون نه پلورل ناون چې مونږ جوړو نو صرف د ایچ اضافه ورسره وکړو دا پوینټ در سره نوټ کړئ چې اکثر زیات singular noun na plural noun صرف د اس په اضافه کولو باندې پلورل کیږي لکه په دې مثال کې بوای بوایز صرف مونږ ورسره د اس اضافه وکړه نو دا د سنگولر نه پلورل شو چیر چیرز هاوس هاوسز بوک بوکس نو دا زموږ سره رول نمبر فرست دی او پر رول نمبر فرست کې د زیاتره سنگولر ناون سره صرف د اس اضافه وشو هغه د سنگولر نه پلورل شو سیکنډ رول په سیکنډ رول کې بیا موږ ته وایو چې که چرته یو سنگولر ناون په دې لفظونو ختم په دې ټکو ختم وو لکه اس ډبل اس سی ایچ اس ایچ او ایکس دا ورز د سنگولر ناون پلاست کې راغلی او په خیر کې راغلی نو بیا چې مونږ کله ته پلورل فرم جوړو نو د ای اس اضافه باور سره کیږي
لکه په دې مثال کې بس بس ته اوس کو کتل شي دا په اس باندې ختم دنه دنه چې موږ پلورل جوړو بس اس اس اضافه ور سره وشو کلاس دا په ډبل اس باندې ختم دی دنه چې اوس موږ پلورل جوړو کلاسز اس اضافه ور سره وشو ډیش دا په اس اچ باندې ختم دی دا دینا چکلا پرول فوم جوړیږي نو یې سه اضافه باور سره کیږي بیچ دا پسې چ باندې ختم دی دینا چ پرول جوړیږي نو یې سه اضافه باور سره کیږي دا سه بوکس بوکس اور سره یو بل ور زیت لکا جیز جیزس نو دا و زمون سره رول نمبر سیکنڈ پرول نمبر 3 کې بیا وایو چې کچرتا یو سنگولر ناون دا په وای باندې ختم شوی وی او د وای نه مخکې زمون سره کانسوننت ورډ واول نیو کانسوننت او مونږه د هغه نه پلورل فورم جوړو نو دا وای به په آی چینج او د ای اس اضافه به ور سره وشي لکه په دې مثالونو کې سکای اوس دا سکای دا په وای باندې ختم شوی ری او د وای نه مخکې چې زمون سره کوم لیټر دی دا د کانسوننت نو درول په مطابق وای به اوس په آی باندې ختم شي او د ای اس اضافه به ور سره وشي نو سکایز پارټي پارټي په وای باندې ختم شوی دی او د وای نه مخکې کانسوننت تی دی نو دلته به وای په آی بدل شي او ای اس اضافه به ور سره وشي پارټیز فلای دا هم چې کوم دی په وای ختم دی او د وای نه مخکې کانسوننت نو وای به په آی بدل شي او یې سه اضافه به ورسره وشي فلایز نو دا رول نمبر 3 و کله هم داسې یو سنگولر ناون چې هغه په وای ختم شوی او د وای نه مخکې کانسوننت وي نو وای به په آی بدلېږي او د یې سه اضافه به ورسره کیږي لکه په دې مثالونو کې دا رول نمبر 3 نه پاس رول نمبر 4 پرول نمبر 4 کې لیکي چې کچرتا یو سنگولر ناون په وای باندې ختم شوی وي او د وای نه مخکې زمونږ سره واول وي نو بیا مونږ وای په آی نشو چینج کولی وای به په خپل ځای پاتې شي او صرف د اس اضافه به ور سره وشي نو د دې نه به پلورل فورم جوړ شي لکه په دې مثال کې کی اوس کله کا وکتل شي نو دا په وای باندې ختم شوی دی او د وای نه مخکې زمونږ سره واول دی نو د دې پلورل فارم چې کله مونږ جوړو نو صرف د اس اضافه به ور سره وشي کیز یا هم دغه سی بوای بوای هم په وای باندې ختم دی او د وای نه مخکې زمونږ سره واول دی نو کله مونږ چې د وای بوای نه پلورل فارم جوړو نو صرف د اس اضافه به ور سره وشي بوایز دا رول نمبر 4 اوس رول نمبر 5 پر رول نمبر 5 کې لیکي چې کچرتا یو سنگولر ناون په اف یا په اف ای باندې ختم شوی نو بیا به مونږه اف یا اف ای په وی باندې بدلو او د ای اس اضافه به ور سره کوم لکه په دې مثال کې وایف اوس کو کتی شي نو دا په اف ای باندې ختم شوی دی نو درول په مطابق دا اف ای به په وی باندې چینج شي او د ای اس اضافه به ور سره وشي نو دا پلورل فورم شو یا هم دغسې لیف دا هم اوس په اف باندې ختم شوی دی نو کله چې مونږ د دې پلورل فورم جوړو نو دا اف به په وی باندې چینج شي او د ای اس اضافه به ور سره وشي لیف خو زمونږ سره داسې څو ناونز شته کوم چې په اف یا په اف ای باندې ختم شوي دي خو هغه مونږ په وی ای اس سره نشو چینج کولی او دې ته ویل شي اکسپشنل ورډز پاره کې زمون سره دی یو روف روف د دینه چې کله مونږ پلورل فورم جوړو نو دا اف په وی باندې نشي چینج کېدای او نه اس اضافه کېدای شي صرف د اس اضافه راف همدغه سه شیف
شیف کې چکم دا افتدا هم په وی باندې نه چنج کی او نه د یو څه اضافه ور سره کیږي صرف اس اضافه ور سره وشو دا پلورل فورم جوړ شي نو دا رول نمبر 5 په کوم کې چې دا اوخو دل شول چې کوم یو سنگولر ناون په اف یا په اف ای باندې ختم وي ما سوا د یو سونه نو چې کله مونږ د هغونه پلورل فورم جوړو نو وی با اف با په وی باندې چنج شو د ایس اضافه به ور سره وشي لکه په دې مثالونه کې رول نمبر 6 کې وایي چې کچرته یو ناون په او باندې ختم شي او د او نه مخکې زمونږ سره کانسونانت وي نو بیا چې کله مونږ د هغنه پلورل فورم جوړو نو د ایس اضافه به ور سره کیږي لکه هیرو اوس د اونا مخکې کانسونانت دی نو چې کله مونږ د دې نه پلورل فورم جوړو نو دا به ای ایس اضافه ور سره کیږي هیروز یا همدغسې مینګو مینګوز رول نمبر 7 رول نمبر 7 کې زموږ سره هغه ناون دی کوم چې د سنگولر نه پلورل لا په ایس یا په ایس باندې نه چینج کی یا دې ته ویل شي ایرریګولر ناون ایرریګولر ناون کین ناٹ چینج فرام سنگولر ٹو پلورل بائی ایڈنگ ایس اور ای ایس اٹس کمپلیٹ چینج اٹس سپیلنگ ایرریګولر ناون دا هغه ناون دی کوم چې د سنگولر نا پلورل لا د ایس یا د ای ایس په اضافه کولو سره نه بدلیږي بلکې دا کمپلیټ سپیلنګ چینج کوي لکه په دې مثالونو کې فوټ یا وپخه فیټ پخه اوس کچر ته مونږه د فوټ سره د ایس اضافه وکړو نو دا به رونګ یا ټوت ټیت چایلډ چایلډ همدغه سه مین او بیا مین وومن وومن اټ سی نو دا وو ایرریګولر سنگولر ناون ایرریګولر ناون دا هغه ناون دی کوم چې په ایس یا په ای ایس سره د سنگولر نه پلورل لا نه چینج کیږي بلکې کمپلیټ سپیلنګ چینج کوي لکه په دې مثالونو کې ماریا واز دا وو نمبر اف ناون او په دې ویډیو کې مونږ چې د ناون د سنگولر نه د پلورل نه د چنګ د سمره رول وو هغه ټول مونږ سټیپ بای سټیپ وویل او زه امید لرم چې تاسو به د ناو نمبر اف په ناون باندې به هم ښه پوه شي وي که بیا هم څه کوشچن وي تاسو پوسټ نو په کمنټ بس کې لیکلی شئ زما چینل در سره شیئر او سبسکرایب کړئ تھینکس